نن پہلا مسله دا ده چې د قربانی د سروي متعلق څه شرایط دي. یو شرط دا دی چې د کم سروي قربانی کې د حلال زناور وي، د حرام جایز نه ده. حرام خاصی مونږ نه خورو، خنزیر دی یا لیوه دی یا پړانګ دی یا زمری دی چې هر څه دی ایکس وائی زیډ. اور دویم دا چې معقول اللحم وي، دغې غوښه خوړلی کېږي. اور هغه ځناور چې هغه مونږ کور کې ساتو، دیو چې نه هغه ځناور چې هغه ځنګل کې پاتې کېږي، وحشي دي، هغې باندې قرباني جایز نه ده. مثال په طور باندې هرن خرسا دا ټیک نه ده، زیبرا شو دې قرباني ټیک نه ده، شترمرغ ځنګلي ځناور دی دې قرباني ټیک نه ده. هغه سروي چې هغه کور کې مونږ پاتې کېږي، کور کې ځان سره پاتې کو، هغې نه مونږ فایده اوچتو، واغوي میخه چیلي ګډ ګډه دا شیزونه دا ټیک دی. یو شرط دا دی. همدغرانګې د ځنګلي کم مرغې دي په هغې باندې قرباني ټیک نه ده. په چرګ او چرګ باندې قرباني نه کېږي. دا نه چې اختر کې د 5 چرګان ذبح کړي بس ما قرباني وکړه بری ذمه شو. اوس کور کې کم چرګ چرګان مونږ ساتو، هغې باندې عام قرباني ذبح کول ټیک دي، خوړل ټیک دي، خو قرباني نه کېږي. ولې هلته نس پې نشته، حدیث کې دې ذکر نشته. حدیث کې غوا، غوی، میخه، سانډه، کاټې، اوسخې، انداسې چیلي چیلې ګډ ګډه دا شیزونه دي، دې باندې قرباني ټیک ده. دویم شرط دا دی چې کم سروي ته قرباني کې هغه عمر پورا وي. شریعت هغې دپاره کم عمر مقرر کړی، هغه عمر یې پورا وي. که هغې عمر نه کم و بیا به قرباني نه کېږي. لکه اوښ اور اوښې کې 15 کاله یا دې نه زیات عمر وي، که اوښ یا اوښه د یو ورځ هم د 15 کالو نه کمه وي، په هغې قرباني نه کېږي. 15 کاله اوښ اور اوښې کې شرط دی چې 15 کاله وي یا دې نه زیات وي. دې نه زیات دا مطلب چې 6 اوه اته 9 10 شل کاله وي، هېڅ خبره نه. اور اوښ په مقابله کې د اوښې قرباني افضل او بهتر ده. ٹھیک شو، دا مې یاد وي. غوا غوی 2 کاله عمر ضروري دی یا دې نه زیات. که غوا یا غوی د 2 کالو نه کم و، په دې قرباني نه کېږي. اور د غوا قربانی دا بهتره اور افضل ده د غوی په مقابله کې. یعنی غوا ذبح کول افضل دي په مقابله د غوی. اب فقهاو د لیکلي ضروري ده نه ده، افضلیت خبره ده. همدغرانګې میخه دا هم د غوا په حکم کې ده. مونږ طرف ته اکثر یا د غواوي یا د غوی وي او یا د سغې وي، دا شیزونه ډېر دي. دا خبر هم دی چې نو چې وهابیان غیر مقلدین دی وایي چې د میخې قرباني ټیک نه ده. ونه تاسو کې ولې حدیث کې ذکر نشته؟ نو حدیث کې خو نور ډېر شیزونه دي، هغه ته خوري هغه سره شته نه. ته جینګه خوري، جینګه خو حدیث کې نشته. فقهاو دا لیکلي دي چې الجوامیس من جنس البقر، دا میخه دا د غوا د جنس نه دی. وجه دا ده چې د دې بچی پیدایش یو طریقه، د دې خوراک یو قسم، د دې پی ورکول یو قسم، هر څه کې. خو عربو کې میخې وې نه نو، اوس نشته دي. کوم عربو مملکت د میخه شته ډېر د شیزونې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام نه دي خوړلي. تی خورې ولې خورې؟ دا خو حدیث کې نشته. نه دی چې نه د میخې قرباني هم جایز ده، که چا وکړه هغه کې هم 2 کاله شرط. دریم نمبر باندې پسه یا بیزا د هغې کم از کم 1 کال عمر وي، اگر چې د صحت په اعتبار سره زیات عمر والا معلومیږي. لہذا چیلی اور چیلی کې که 1 کال نه سروی کم ہو، دغه میں قرباني نه کېږي. یعنی پسه اور بیزا وغیرہ. گڈ اور
ګډې د پاره یو کال شرط دی خو کچرې د شپږو میاشتو ګډ یا ګډه دا هغه چې ته کنډک او رمې کې پرېږدې کال ولا سره پته نه لګي غټه ده نو بیا قرباني ټیک ده خو بيزي دغه کې پس کې د اجازه نشته چې د شپږو میاشتو دی او غټ لګي بس قرباني ټیک ده نه دا صرف ګډ او ګډې سره خاص ده نه دا مسله مهم ذهن کې وي چې ګډ اور ګډه یو کال پکار ده او که د شپږو میاشتو خیر ده خو چې کله کنډک او رمې کې پرېږدې هغې سره یې پته نه لګي نو بس بیا خیر ده هېڅ خبره نه ده بیا قرباني ټیک ده چې جسم یې غټ وي اور په دې وړو ځناورو کې دې وړو سروو کې د بیزی مقابله کې د پس اور د ګډې په مقابله کې ګډ ولا قرباني بهتر اور افضل ده دریم شرط ده چې د کم سروې ته زبکې دې کې د سي غټ عیب نه وي چې غد عیب وجنه د زناور کمه غوخه ده یا چربی ده د متاثر شي وي اور کم شي وي هغه سدي غدا ته مخ کې تذکرہ کوم مخکې روان دي چې کم کم عیب په سروي کې وي به قرباني نه کیږي الته درته وایم بل مسله دا چې قرباني کول ولا د پرسس شریعت دي زه قرباني کوم نو ما د پنه شریعت مقرر کړی دي هغه کې یو شرط دی چې د قرباني کول ولا د الله رضا نیت وي کچره د وخت نیت وکړو نو قرباني ټیک نه ده او دا یاد ساتي مثال یو غټ سروې وو کسانو په شریکه خاصه دي شپږ واړو دا نیت چې موږ الله رضا ده پر قرباني کو یو پکې دا چې وخه بخورو درې ورځې مازی دي الله رضا نیت نیوي د شپږ قرباني ځان سره برباد ده نه چې کم قرباني کې خاص کر تاسو د وو ملګری شریک وي نه دا ول یو ځل کې خپل کې مشوره وکړي چې قرباني صرف الله رضا ده پر کو دغه خینت په نو وخه خدای تاسو مینويږي سسو کې د نوړی نه یو شرط قرباني کول ولا د پر دادې چې غابه د تقرب الى الله د الله د قربت نیت کوي د الله د رضا نیت وکړي دویم شرط دادې چې د سروي اخستلو په وخت کې یا کم از کم سبا په وخت کې د ثواب نیتو کی اور د الله رضا نیتو کی نسب په وخت کې چې دیانتو کې دا هم کافی دی شروع نه د غوښې نیت او اخر کې دا اثر کې رالو چې بس الله رضا د پر بدا سروي سبکو نه چې کم از کم سبب په وخت کې د تقرب الى الله د الله د قربت اور د الله د رضا نیت دا هم کافی دی دریم شرط دی چې قرباني کې شریک د ټولو شرکاو نیت عبادت وي چې زه د قرباني کوم دا یو عبادت دی دې لپاره نه وی چې یاره د موږ غوښه خوړلو لپاره د قرباني کو د عید قرباني شو د حج تمتع یا د حج قران قرباني حج تمتع دي ته وی چې یو ځل احرام وتړي عمره وکي بیا احرام وتړي حج وکي دې ته حج تمتع وي اور حج قران دي ته وی چې یو ځل د احرام وتړلو عمره د وکا احرام کولاو نه کې بیا حج وکي بیا احرام کولاو کې حج تمتع اور حج قران کې هم قرباني واجبېږي هغه کې بده الله رضا نیت کوي هغه ته دمه شکر وای چې الله ماته د توفیق راکو چې ما حج او عمره دوا لوی اعمال وکړو حج افراد کی قربانی نشته چې صرف حج او کی عمره وسره ونه کی انده غرنګ نفلی قربانی د عقیقه قربانی اور د کفاره قربانی دا ټول عبادتو کې رضی دا عبادت ته ودی کې محض الله رضا نیت کوي عقیقه څه ته وی عقیقه دي ته وی چې الله پاک زوی در کو قوه مې ورسې باندې دو غډان یا دو چيلي به زبا کی اور ک الله پاک لور در کنه قوه مې ورسې باندې یو غډ یا یو چيله دا به زبا کی دې ته عقیقه وی غزان له مسائل دي ان شاء الله غو بیا چرته بیان د قرباني وخت څه دی درېمه مسله احناف په نس باندې 10 ذل حجه یعنی د اختر اول ورځ نه ونیسا طلوع فجر نه طلوع فجر دا مطلب چې څنګه د تهجد ټیم ختم شي بیا قرباني کول ټیک دي خو شهرونو کې د اختر د موز نه مخکې قرباني کول جایز نه دي
البته دیهاتو کې کمزه کې جمعې موز نه کیږي الته باختر موز هم نه کیږي کمزه کې اختر موز نه کیږي الته چې څنګه سار اذان وشي ک خپل سروي سبا کې نه ټیک دی لہذا شهر کې یو سړی دی بزغتن دماغو کې دا خبره پراته ده چې زید ګان راشه چې غوخه تیار وینو نغې د پر طریقې کار دادی چې دا د سکارو کې خپل سروي په واسطه د سې کلی ته چې الته کې جمعې موز نه کیږي چې کوم ځکه جمعې موز نشته الته اختر موز هم نشته چې کوم ځکه جمعې موز واجب دی الته اختر موز هم واجب دی قاعده او ضابطه باندې پوه شوي ندی به د سکارو کې خپل سروي به کلی ته ولېږي یاره بس دغه د سکارو کا یو باندې ته ولېږي چې کوم ځکه جمعې موز نه کیږي مثلا ګوساړ دی الته به نه کیږي کېدې شي کیږي خصاصي مثال پېښ کوم نخپل خپلوانی دی غوته بوي چې تاسو وختي سروي سبا کې اور چې موږ اختر مسکو چې تاسو سوزوکی کې رسولې وي مونږ ته بچا د څنګه سار ټیم داخل شي تهجد ټیم ختم شي او به سروي سبا کې سنمن ور نو بس یو خبر ټوکړي ټوکړي کې چې دا اختر مسکی کور تر سي سروي سبا دې ټیک خو کا شهر کې قرباني کې چې سونه پر اختر موز نه وي شوی کا سروي د سبا کو قرباني نه کیږي دوباره وکړي خدا شک نه دی چې د ستا عیدګاه د ستا مسجد موضوع شي شهر کې کم ځکه موضوع شو کم یو موضوع خو چې وشي بس بیا قرباني کول جایز دی نه 10 ذوالحجې باندې طلوع فجر نه 19 تر 12 ذوالحجې پورې یعنی اختر درېمه ورځې پورې غروب آفتاب پورې نور غورځېدو پورې قرباني ټیک ده اختر اول ورځ چې تهجد ټیم څنګه ختم شي سار اذان وشي سار موز ټیم داخل شي قرباني کول جایز دی اختر اول ورځ مکمل اختر دویم ورځ مکمل او د اختر په درېمه ورځ د نور غورځېدو یعنی ماخام نه مخکې قرباني ټیک ده خو که درېمه ورځ یو ځل نور وګرځېدو غروب آفتاب شو بیا قرباني جایز نه ده دا درې ورځې قرباني کول دا جایز دي البته د اختر اول ورځې قرباني کول د دویمه او د درېمه ورځې قرباني کولونه افضل او بهتر دي ثواب پکې ډېر دي شپې قرباني کول جایز دي خو فقها وایي چې مکروه دي وجه دا د سروي سبکای لایټ تنظیم نشته کې دي شي رګونه غلط کټ شي کې دي شي رګ کټ نشي کې دي شي نور څه مسله درته جوړ شي کراحت ته پکې خو کچر شپې ته خو LED لیټونه لګولې دي خو د سر فلش لیټونه شته خار نه دا پويږي چې هیڅ مسله نه جوړیږي نو قرباني جایز ده اکثر د خاریه کې خلک شپې کوي خپل غریب کوي نشي کساب ته ویلي کساب ورته مخام نه پس په کومه سره ټیم نشته نو مخام د بعد به کور د وشي بس سره ټک ټوک کی بیا غد بعد وخو دلته الحمدلله دا مسله نشته خاریو کې دا مسله وی شهرونو کې بل دا چې شهر ولا خلکو ته د اختر د موز نه مخکې قرباني کول جایز نه دي دا درته موي بیا ما درته وې بیا درته وایم چې اختر موز نه وی شوی شهر کې اوس موږ شهر کې وره چې دلته جمعې موز کې اختر موز کېږي سونه پر اختر موز نه وی شوی قرباني جایز نه ده کچری شهر کې یو مسجد کې هم موز وشي نغې نه پس قرباني کول جایز دي البته کا پورا شهر کې صد عذر وجینا اختر موز بالکل نشي نه بیا د زوال شمس پر به انتظار کې مسبخین د بعد بیا قرباني جایز ده مثال په تور باندې الله دینه کې داسې حالات جوړ شو چې حکومت او علما اعلان کو چې نن به اختر موز نه کېږي مونږ ته دا مسله ده یا جنگ دی یا جګړه ده یا گلی ده یا باران دی یا XYZ څه عذر دی نو پورا شهر کې مونږونه شو نبي ابو موږ د سکار وکړو چې زوال شمس یعنی چې د مسبخین د انور د سر نه واوړي چې څو وخت نن سبا اذان را وکیږي ما تر خیاله 12 10 یا 12 20 هغه د بعد بیا قرباني جایز هغه نه مخکې قرباني جایز نه ده او اختر موږ بیا اختر دوی ورځي خیر د هیڅ خبره نه حالا چې کله وزر وي نو کچره اختر موز بالکل پورا شهر کې ونه شو بیا به زوال شمس د بعد یعنی دولسنیمه بجې د بعد به قرباني کې غنه مخکې قرباني جایز نه ده کمو کلو کې اور قصبو کې کلیو کې یا باندو کې چې اختر موز نه کیږي هغه ځکه خلک د طلوع فجر د بعد قرباني کول شي یعنی څنګه د سار موز اذان وشي دوی ته قرباني کول جایز قرباني دوی البته که قرباني کول ولا شهر کې
هغه یو کلی ته باندې ته خپل سروې ولیکلو او څوک وکیل جوړ کو خپل طرف نه چې ته سار وختي دا سروې زبا کا نه قرباني کولی شي ولی چې قرباني کې کم ځای کې دا سروې دی هغه ته اعتبار دی نه دی ته چې چا ورته ویلي چې دا سروې زبا کا او دې سړی دا سړی شهر کې دی خموز نه دی کړی خو چې کلی کې کم سړی دی باندې خموز واجب نه دی کنه او دې خپل غوا غوي میخه کلی ته لګلی دا نه کلی کې هغه قرباني وکي ټیک تا هیڅ خبره نه ده ولی که سړی شهر کې وي هیڅ خبره نه ده نه سروي زبا کولو کې چې کم ځای کې دا سروې دی هغه ته اعتبار دی کم ځای کې سړی دی هغه ته اعتبار نشته دی هغه یو بل مثال باندې ځان پوي کې دوبۍ نه یو سړی پلار ته فونو کو چې زه خو دوبۍ کې هم ته ما په سره پاکستان کې قرباني وکړه هغه موږ نه یو ورځ مخکې اختر وکړو او پاکستان کې اختر نشته نه د پلار بیدل د قرباني نه کوي دویمه ورځ باندې به قرباني کې خو دویمه ورځ او د پاکستان کې اوله ورځ نه دا به هغه ورځ باندې قرباني کې چې کوم ورځ باندې دوبۍ کې اختر وي پاکستان کې اختر وي او کدی وای چې زه خو زوی په ساري قرباني کوم خو اختر دې د سروي زبا کا زوی قرباني ونه شو ولی پاکستان کې خو اختر نشته په دې مسله باندې پوه شوي چې بیا نه پوه خیر دې مانه بیا تاسو کې خو چې غلطه مسله مخکې بیان نه کې عمل ور باندې ونه کې یو سروي کې سو کسان شریکی دي شي اوخه غوا غوی میخه او سانډا دا سب شپږ واړو کې اوه کسان شریکی دي شي کا اوه نه کم وی هیڅ خبره نه ده البته کا اوه نه زیات وی نو قرباني جایز نه ده مثال اته کسان پکې شریک شي دي ټول قرباني برباد شو یا په دې غټ مال کې دوه کسانو مشترکه تور باندې حصہ خسي یو قرباني ونه شو دو قرباني ونه شو نور انسان سره برباد کو هغه یو مفتی سي ته یو کسرالو یجي مونږه قرباني وکا وای چې کلم کسان وشمرلو اته مخکې مونږ ته پته نه و صحیح ده هغه ورته چې تاسو اته وړو قرباني نه دي شي ویلي اته وړ لیوانیان یو لیوانی باندې قرباني نشته نه د سیمه سیم پکې کله کله راځي چې تا دا پته نه لګي چې مونږ و کسان یو کاته کسان نو بیا ټول لیوانی باندې غوښه قرباني نشته نو قرباني کې غټ سروي کې به و کسان شریکيږي مثال په تور باندې او یا زره باندې سروي دي هر یو بلت سره واچي 1,40,000 کې خاصه هر یو بشل سره واچي ا پیسې به و کسانو باندې برابر تقسیم کې غي حساب سره حساب کې وایي اوس پاتې شو اړه مثال په تور باندې صدې بيزاده چيلي ګډ ګډه دي کې به یو کس قرباني کې دانا چې دوه کسان خپل کې راځم شيره ګډان ډېر ګران دي 1,000 تک 1,000 زکه شپې 2,000 کې وو غټه وو دا نری وخه وخرو یو قرباني ونه شو نو وړه مال کې به صرف یو کس خپل طرف نه قرباني کوي د قرباني قضا څه حکم دی کچری یو سړی باندې قرباني واجب وا او چې کمی دا 3 ورځې دي کې قرباني ونه کړه ندینه پس په دې باندې قضا واجب ده قضا دا مطلب چې قرباني د نساقیت نه د خامخا او قرباني کوي کچری دا سړی مالدار او نبدا بده سکارو کی د یو بیزا یا د پس کم قیمت ته غابه صدقه کی د پدې باندې واجب دی مثال په تور باندې اندازه بولګي چې د یو چيلي یا چيلي قیمت مثال 50,000 روپے دی یو غریب ته به ورکی اور کچری سروې د مخ کې نه اخسته او نبي ابداس کم زنور مالی اخسته د یا صدقه کی یا د دې قیمت صدقه کی دواړه د لپاره جایز دي مالداري سړي د لپاره یا چې د کم زنور د خسته دي زبد نه کړو دا صدقه کا غریبانو ته ورکا یا د دې قیمت معلوم کا د خپل اخرى پیسې صدقه کا دواړه ټیک دي اور کچره دا سړی غریبو نتا سما ویلی چې غریب سړی باندې قرباني شته نه خو کمالي واغسلو به ور باندې قرباني واجب ده اوس په خامخا کوي نه کچری دی قرباني د پرمال واغسلو نه د قرباني د نظر په حکم کې دا یعنی د سیدا لکه منښت کړی دا یا د قرباني نیتی کړی دا خسلو په وخت کې چې دا بس قرباني کوم نه بیا ور باندې قرباني واجب ده نه دا انداغه چې کم مال اخسته دی بعین هی دا صدقه کوي دا پیسې نشي ورکولای زه په خبر باندې پوه شو غریب سړی چې کم مال واغستلو اور اختر درو روزو کې قرباني و نکړه نه چې دا کم مالی اخسته دي اندا به صدقه کوي پیسې نشي ورکولای ولی د غریب سړی د مال اخستل د سړي چې الله پاک ته وی چې الله دا سروې زبکول په ما باندې واجب دي
دا باندې خو واجب نه وکنه خو چې کله د واخصلو په ځان د خپل لازم پوس باندې صدقه کوي دا پیسې نشي ورکولای اور کچری دې زبا کړو نه خپل بالکل نشي خوړلې ټول به صدقه کی او بل کار بداو کی چې کله دا سروې زبا کو نظر خبره چې کله یو مال زبا کې د قیمت او د ژوندۍ مال قیمت کې فرق دی ژوندۍ غوا چې اخلي غو په یو نیم لاکھ تا او چې زبا کې به خرڅي بیا په کیلو حساب سره خرڅي کې دي شي 1 लाख روپو نه وي نه چې د منځ کې قیمت کې کم فرق راشي مونږ به د غریب سړي دوی چې دا هم صدقه ده نه بهتره خبره ده چې د غریب سړی ژوندې مال صدقه کې بده کې دي ته خیر دی او ککور کې زبا کو به صدقه کو بیا د ژوندۍ او د مړ مال منځ کې کم فرق دی اغا صدقه کول په دې باندې پکار دي چې غا صدقه کی د قربانی زنور کې کم کم عیب سو حکم دی هغه کې قاعده او ضابطه دادا چې د یو عیب په دی مال کې وی چې هغه د غي مخصوص خاص منفعت یا د غي کم خپلواله دی غو مکمل ختم کینې دا پکې عیب دی به د سي مال قربانی ټیک نه ده اور کچری عیب پکې خو د دې درجه نه چې د غي کم خاص منفعت ته غنه ته फायदा وچته غانه شي اصله ولې یا د غي کم خپلاده حسن غانه وی متاثره بیا قربانی کول جایز دي کم کم دی اوس ورته وکې دی پہلا نمبر باندې کچری اخکری بالکل جرړ کې ماتوي دی باندې قربانی نه کیږي یعنی د سي جرړ کې ماتوي چې دنه مزغخ کاری په دې مال باندې قربانی نه کیږي نمبر 1 نمبر 2 دا سروې وډون وی بالکل نظری کار نه کوي په دې باندې قربانی نه کیږي دریم دا چې یو سترګې ټیکوي یو سترګې ډانداوي په دې قرباني نه کیږي ندیمه خیال کوي کای یو سترګې ګول و یا یو سترګې بالکل کار نه کولو قرباني پې نه کیږي سلورم دا چې دومره ګوډوي چې کمزې کې ته سبقای اغه زه تخپل باندې تلې نشي بیا په قرباني نه کیږي هغه آسان صورت دا دی چې کله تی زبې ته بیا د خپل په دسمه کې لګي بیا قرباني ټیک ده او کدا خپل اوا کې وړل پسمه کې نشو لګول بیا قرباني ټیک نه ده د آسان پہچان ده پنځم شرط ده چې انتهایی کمزور دی چې زبې کې 15 کیلو کې وخت نه ده څه سروي ده خنه خزنه ور باخلي ولی حدیث کې راغلي وای چې اختر کې خا قرباني وکا قیامت ورځ په صراط باندې په پندې مال باندې نه سو په صراط په کراس کوي نه چې تا د 15 کیلو ولا مال خاصه ده خو ان شاء الله اب ته ډیره फायदा به درګي او چې هوا بیا د خپل نیولې چې هوا رانه یو نسینه په دې څه قرباني کوي خمال څومره غټ وي څومره بهترین وي ډېرې پیسې په ودونو باندې لګو کا په قرباني ورګي څه چالو شي اب زه ملګری ته لاړم ماته ویراشه زمو د دغه ویسټو کوم فارم اچولې زه لاړم نو یو وای مولید ولمل څومره کې ویدا 4.5 लाख کې کم څه نه امر اوسې کوم نه ډېر بهترین مورتي وانګو کې 4.5 लाख ته نه سو کو نه لی خود سے کارو کدا پېښور ته بوزال د قیمت خو نه چې څومره غټ خلې خبره ده گاډي د ځان ته فراری خاصه نسان خاصه دی ویګو د خاصه خو خمانه خلګنه قرباني کې کوشش دا کو چې بس ځان ونه خلاص وي دوره گزاري اسی منی ونی سما قرباني کې پنره باندې په دنیا پنره لګي په دیني پنره لګاوا یاره بچي وته دې ټم صرف 5 लाख راوستي دي شرمېږي نه دمو باندې 15 लाख روپے ورکې شو خو قرباني راغله کنه بیا جیبونه 15 ځلې جیب کې پکونه وای چې خیر خیر کې ډېرې پیسې لاړې نشي چې کم کې ثواب دیږي کې سوچ کو او چې کم دې کې ګناه د الله سره حساب دیږي کې سوچ نشته دی کو کنه کو دسه دا خو دسه خبرې چې زموږ سوسايټي معاشره کې عام دي کې بس وای چې فلان کې دسه کې فلان کې تاسو ټول لمانه خاپته ده شپږم عیب دا چې دواړه غوګونه کټوي قرباني نه کیږي اور یا پیدایشي تور باندې غوګونه نه وي بیان کیږي اتم نمبر باندې دا چې یو غوږی وی بلی نه وي بیان قرباني نه کیږي نهم نمبر باندې دا چې پورا لکه کټوي یا د لکه اکثر حصہ کټوي بیان قرباني نه کیږي لسم نمبر باندې دا چې پتونی کټوي سي سره لګیدل یا زخمی شوی دی غوخه پورې نشته ټول زخمی دي بیا به قرباني نه کیږي یو لسم دا چې ډیر زیات بیمار وي او ډاکټران درته وی ځناور ولا چې دا مغه مخره بیماریږي ته بیا وای چې نه بس مړه بیمار دی اسې مری غنه زه سبا کم خدي
خپل خرابې به د ټول بچی کور ولن بیمارامي څه ضرورت دی. 12 نمبر باندې هغه یو اندام درېمه حصہ نه زیات کټوي په دې قرباني نه کیږي. مثال په تور باندې غوږ د درېمه حصہ نه زیات کټته قرباني نه کیږي. غټ مال کې ژبه د درېمه حصہ نه زیات کټته قرباني نه کیږي. لکه د درېمه حصہ نه زیاته کټته قرباني نه کیږي. درېمه حصہ نه زیات وړوندې قرباني نه کیږي. دا ټولو کې 13 نمبر باندې دا چې پوزه کټوي قرباني نه کیږي اور غولنځه کټوي قرباني نه کیږي. 15 نمبر باندې ژبه د سې کټوي چې واخه نشي خوړلې غیا نشي خوړلې قرباني نه کیږي. 14 نمبر باندې ګندګي خوري د باز مال د سی وی خپل غوشه خوري هغه باندې قرباني نه کیږي. هغه طریقې کار دادی چې دا سروي په کور کې وټړې درې ورځې او دې ته په تازه واخه راوړي چې دا واخه درې ورځې خوري د وینې نه غوښې نه او دا جسم نه ګندګي اوسې به ټیک دی. او چې کوم ورځې زبګي هغه ورځ ګندګي خورلې بیا به قرباني نه کیږي. یو ولسم نمبر باندې دا چې دومره کمزوري وي چې دا ډوکی منس کې کما مزغه دي دا بالکل وچی وي سره وینه دی باندې قرباني نه کیږي. 13 نمبر باندې دا چې وخت په کټوي قرباني نه کیږي. اور تیونو کې دا مسله ده کچره د بيزي په دوه کې یو وچوي یا کټوي قرباني نه کیږي. اور وہاں کے اور میخی کی کچری دوا وچو یا دوا کٹو پے ورنہ نروتی بیان قربانی نہ کیږي. یو خیر دی غټ مال کی یو ته وچته یا کټته بیا خیر دی خو کا دوا وچ یا کټو بیا نه کیږي قربانی. په دې مسلې باندې پوښوي کپوی نه خیر دی معنا بیان تاسو کی. اور شلم نمبر باندې دا چې کم توری دغه سرونه کټ شوی دي اور غینا یا سخه دی یا چې کم کټه دې نشي راوړل بیا په قرباني نه کی دوا کایو بیا خیر بیا په څه مسله نشته ده. الله رب عزت مونږ ته صلی باندې عمل کولو توفیق نصیب.